السلام عليكم دوستانو دا دی فیل نرال دا کور لیکون دی پول ابتدا کیجی نل دا نوی نمش آگا لگی دا پیلر میلر لگی لائف رالو دا مزدوران دی سلو تنان دی دا کدی مدی گوری دا کدونا بعد دا سیزی آگل تا باتو چنکی جا مخامخ کمر دا مزدوران هم لگه از دایی نقاطه فرمه هم نیسی بی ماشین مانه لگه هم نی لایف ویدو ده و بعد از زیه بی که ما خیال لده مخامه آقا هم چاپ دیده دیوانی نم آقا سیزی دا پول جوری که دا مزدوران لگه دی کلی والا دا اوش دا باقاز اوشو که پرون نشوه سجه ایده سنگه کتایی کودایی کودایی دنده بسو ستارتو دا اوش ستارت شو اصار نده لگه دیا مشین بکی وی پیلر ایده پیلر رو دا پارا آگا کنه پیلر رو دا پارا کتایی که ایده مشین ورده لگه وله دیر اللوه منشو بایداو تقریبا سو ما وقت تیار شید پان میلاو شید نه پان میلاو نه پان میلاو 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 میل
بل ګوره تاسو مینه شل زبردست
نیشنل پارک چې کله میاسه وزیر اطلاعات او پاګه دوران کې دا تیار شوه ده خوبصورت هغه یو د پن او د بل وس پاته نه لګي الله دې خیر وکړي چې بیا اوس نه لګي دي کله ماشین خراب وي بیا چې مینه بیا سه کوم میشه شکر وکړي نو پاګه باندې عمر دې را دي نه ډانګي چې کومې جوړې دي او د تزرعان شمه درې خلو دي ها دې نه د تزرعان شم نه د ان جاس خوان د لب لګولې نه او باید دا غناستي د پول په لوي چې پول به دلته نه سي یو لاس غږ ته نو وو تو خل خو ساګه دې شو تر کې آتا لاګو کی تر دا مرګری هم دي علیکم السلام علیکم سلام سر راه مودا پول تیوری جی بس پول تیوری جی نو بس توسو تا تیوری جی بس پا توسو راه امیر کنیم بوش والا خو خراب شده ده دا بخته والا مرگری چکم نیده هم سه اگه که پسه خراب ده اگه نوینه لگیادی ببانه بیا ببانه ریپیر این کار بیا شروع ده نه دانگی مکمالی دی یو پول خو نده کنه دوست دانگی ما چوانه غوری کنه دا منه ام پیس دورانه نکری چی ته دورا کړی پرون بیا راغله ولو بیا کتلی بس کو دوی شروع ده نو الیکشن نږدو ده کنه زکه خو زر دوباره راغلو الیکشن نږدو نه و دای راغله به کنه دا یوام غادي شکایتونه دي تاسو کلیر اوره ده بخته مرګری دي الان که زلون نه هم خمات نه تا پوسو کو هغه تا پوسا غا صحیح مرحله کې راځي ټول یې چې زره تعمیر کده الیکشن دوران هم ده بس الله دې خیر پټولو کې راخم پاتې دې تاسو ته خیر پیش کی تاسو ته دونګیو یو غاړه دا غاړه وته موږ هم مونږ بس الله دې په خیر راشي نور تاسو سم مسافر ته پیغام مسافر ته بس ډېر سلامونه ډېر سلامونه بس ته مرګ لري اړ دی په اوسه یا به سعودي وي یا به سويش وي څوک بس ویش دی هغه ته سلامونه نو سعودي دی هغه ته بعد و سلامونه ها هغه ته ډبل سلامونه لکه اوس دا ماشين شروع ما پښتنه او که او استاد حال ته چانه ده چې دی نشته نه ده ګرګ راسي نو پایې کټم لا یو تاسو په خپل هغه ډېر لري دا کنه زو ده چې کوم ده چاپ دلې ده یاره په دل چې ورسین نو موږ نه دا به ولایږي ها څوک په بخته ولا ویلار دی کنه ستاده کاسون ستاده څوک دی ورسره لګیا دی مش په ګوډی کې روښ شول کاسون دی لوړ اي پیټي جېل کر کون وی لوړ دی ورسره زاله د خيار وګي بس مش خو دوا د جد مش کا ټک نامه کې څوک راپورته شي وای الیکشن ته ودری صوبایي کاندیدات چې کوم یې کړه سلیخانی وی کړه کولی کلان کې کوم یې اخترلی نو ما وشتي وقتی بی که شاکور بی که شاکور بلا بی که اجابتر بی که اجابه خوش بی شوه داری جول زی کنید خود داسی کنیدت بلی چه دا پرون موجه مرگر او تشت ما پا فیسبوک او که تو دوست مواغا رضا رضا دا او بچه بس پنتاری چه یادی سلم و غلامی او که انا دی بیایی ایسی چه تا مینا مینا او باسه ایسی آسی بی دیگانه تا نمال که بی دیگانه ویلی مینا او باس دو وینا ویلی او باس او تا دوکان نخلاش وی دوکان نه چه کم نیده اینا بخلاسه ویلی گاری او پسر آتا بیجی والا چه دادی چه بی تا تا حجه نقشه کم مجوره شوی ده او تا خپل دوکان تا سوچو که ما سا کم پروگرام بکی کمند خود تا جور شو مستخل گو تا بار وقت شوی خبری کم نه مسافر مسافر اللہ دی مسافر ټول خوشحال لري په خپل خپل وطن دی اللہ خوشحال لري په بار کې کوم دی عادي اللہ خوشحال لري او ما ته دا پیغام دی چې اللہ دی غټ فضل رحم په مونږ ټول اللہ دی ملنا دا بنیا ته
تغول خرای ختمی کی آمین الله دې موږ په ستانو اتفاق یو آمین والسلام السلام علیکم والسلام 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 په لنی پیاس کټکوم رالو پیاس کټکوم رالو پیاس کټک دای موږ میټر دې روان څه بون رالو اوسې بجلی کرنګي انټرنل نه سرنګي بس دا پول شروع دی پول شروع شو او دا پول شروع ته د ستاسو بجلی مبارک شي چې دا ټارا ټارا ګینډی نه وي زم دوه نران نه هو دا پول دی جوړ شي صبر باندې خو یې دا چرګې پکې تا کتوري وي نو کې دی شروع شو ا دا یې شروع نور څه ته ته روان چرته دا بجلی والا دی بس دا ته جوړه پاته ولا ګټه ا پات رالو 18 18 ګنټه خو نیم غالي باندې وانه ګنټي نو بس دا شو کور بس چې نه درته ملوي چې کدان نه ملوي دا به مو سکم خبر دا پول بولا کې خبر دی بختي والا مرګره رالو دی پول مو څنګه شو پول لګا دا کور به مو شروع څه چالو پکې نہ نہ بس شروع چھ وسپنا گرمی کی گنیو سوڑے کی چتی جی گرمی رہا لے کنا گورا گئے تو تو صحیح سریا شو جی بس دار اسی نہ کے سب مٹیریل ہو کہ صحیح ہو نو سنگ ٹرمینل نہ پے جانا بس حجی پارو کو مرا لو حجی پارو تے گسا روشا کنا چنن دے ٹیم دنو منڈے وے روشا আজি পারু কম হাপ লা ওদার মোটরসাইকেল দে রিকর্ড পে দে রাশা দে প্লা ওদার আজ জরুরি কর নে এমজি লাইফ লিগি দা মারগারো তসে হ্যাঁ এ বখতে পুল বরে কে বখতে পুনি নো কে সা জুড় করে দে কে লজ বারোন উচি বাদ বে গর্জি জি উল বে পা কর শুরু রু পা বলে বারোন মজু বে ক্রিক শুল দে টি কাদর ওতে ওসলে শকি পলে গই বে বু ক্রিকি دا واجه سره دا چې نو کیسه حکومت دې پی ٹی آی وسره دې وزیر اعلی پرویز خټک وسره دې خلیق وسره دې عمران بس دې حسین دا بیان وکړو ولې چې چا دې کول لار خراب نه خو بسې ای نه یاد دې خپل غم شا پیش کو چې پیش کو له کوه دې سه کو ډیر غوساو څوک پرو کا جی سه نېشنل لای دی کنه نېشنل تا نه ګوره وشته مننه نه مومشته ده نه نشته نېشنل خبره نه ده خو ووټ به ورګړې وی دینه مخ کې ووټ به ورا چا خبره چې چا ووټ ورګړې نو خو به غوسه وو نو چې وسه ووټ ورګړې لکه پی ٹی آی ته ما ووټونه دوازه ل ورګړې صحیح دوازه ل ووټونه ورګړې دی یو دل چې پرویز کا ټک وی لاړو پنځ تا هم اورا چونه چې به زوم وی لاړو به مې اورا چونه ګوره انسان دې نه تا کیږي بس پدې د هغه کوم اجازه د کوم ځاني ټول دینم بخته مرګرو تاسو ته یا خپل یا هغه پریاد وو کوم چې پول وو سټیټ شوی دی یو پورت پورت پیپ وکړ ما یا خو زه نه کوم برای چې هغه شوی وا ټیټ شوی دی پول صحیح پول مو سام دی پول پول نه مخ کوم چې ټیټواله واغې ته برای کړی وا هغه جوړې وبنه نه تری دی او نه هغه واغلون دی زه ولر بازار ټیک شو الله دې په خیر واشي دای مش پولم شروع دی او بس دا مرګری دی وسلام کته په خبرو څخه پاوې هغه مجلس غواړو او بل یار چې خپل رائے وي او زین او مزید سو په مخ کې وسو ته نه جدي سي وسلام السلام علیکم